será que me hago jarola para secundar a la? Da mata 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 vivi baba la te pagar mata mna baba na visam na vi y vale na de sam sulado da cora no vi vi mata baba pagar mata mta baba sana vi del da cut que vamos que de que da zosho de que da zosho por bala bando alur zum cut que quién es tú pasa nami na da zosho alur mete abu da zosho bala peula ga chijale mi chuche ta gan bas de vino gara vi vi pahula بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو کتونکو لب خان شیرپوس تاسو په خدمت کې حاضر دي ګرانو کتونکو پاغه دوا کې موجود یو کم بدبخت زوی چې خپل پلار وجلې دي پنه څه خبره باندې پلار ورته وای چې جمعات ته ځه لوپوري مکوه بل ځای مکې نه هغه ته هغه بده لګي دا مونږ چې کوم ځای کې دوا ته ناست وو تا کیمره ته وکړه نو دا جمعات دی یعنی دا د دوی په دې کور په خوا کې جمعات دی خو زوی پلار دومره نیازبین کی چې صرف څلور سپارې سبق پی وی د هغې انجام چې کوم دی نو بیا دغه مخې ته راځي هغه زوی چې هغه له رشکه اخیستې ده هغه زوی چې هغه له بیا نن په دې غریبه غریبۍ کې وی موټر سایکل اخیسته دی ما سره رور ناست دی د هغې کوشش به کوو چې خبره ترې غزیم د تو خایو چې بیګا په سوزکی کې د څه پټ شوی دی دی یو نیم ګنټه د سنگ انتظار کړی دی دا ټول قصې به کوستا سنم سي دا ما جو ولایت ولې ته د ضرورت ته نه مشر کو شر نه جی کو شر ټول کو شر خو دا ټول کو شر دا درې بچی دی درې بچی به شو دا دوی لوړ دی وړې دی یو پیغله یو وړاله ها او یو دا جو بیمار دی لري بیمار دی مدا به وته ویچره مونږ کا وا سبق وا یا په ظلم ګرځا په دې کې دو د کور چې د پیسې میسې پټې کړې یا د کړو ځانې تماچا اخیستې نه چې دې راغلی ده به ګاډی چلو که نه چاته دواړو ګاډی به وسره او دی چې ماښام راغلی دی یوولس بجې وې زما خیال دی اوده شو د کمی سوخ مچردانې کې پټ شو که نه نو په دې دوران کې چې دی دی راغلی دی غلی چې دی راغلی دی ډزې کړې دي تښتېدلې ده موږ پړه کې شک وو چې پرودګار زموږ دښمني نشته د ده چا سره تر اوسه پورې دښمني نه ده راغلې څنګه چلو شو هغه زموږ ولله وړه کې داسې شک وو چې خدای پاکه موږ تر ښځو طرفه را پېښه شو څه چلو شو بیا تر نوې سي چې ډي سپي صاحب راغلی وو چارته دې ته ما نه بیان اخیستې یاره چې داسې راځې کار شي یاره یې زوی راولې او یې چېره ښځې راولې هغه چې دی ترنو پولیس والا چې دی موبایل کې ښځه ولا راوسته او دی وس حقیقت خبرو وکړه چې سبا راپاره تا ته تکلیف نی وی زوی مې کړی دی و چې ده کله ډز وکړو نو بس په دغه دوران کې چې د منډه والم مو پیژن چې دا خو هغه دی او دی د مازدیګر غیب و تا زوی څه بیمار دی دی د زړه بیمار دی ښه نیازبین او دلته ته راغلی مې جي دلته ته راغلی مې تر اپریشن پروګرام هم بل کړو خو دا پلار بیا خپګړي هم منډ نشي ها لکه دې کې ما پروګرام او دې کې تا پروګرام کړو د لته اپریشن پروګرام هم کړو خو د وی اسن چې دې مړ شي اگران کوتونکو دا کم چې دې مشر خبرو کړ الحمدلله 400 کې ټوله 400 خو هغه ډیر زرداد دی خو د وسری دی خو نیسته دا خو ترناب دی د 2010 نه والا 2022 پورې داسې سوشل ورک هم وکړو چې داسې غریب کور چې راته وي ناغې ته به الحمدلله مونږ رسېدلو ما نه ډېر هېر یبل یو کس راغی دا دواړه لاسونه نو او وي تا ما له شپږ کاله مخکې کاروبار روان کړی دی الله ګوا دی په جومات کې مچې ما نه هېرو پرون نه بل پرون یو کس راغلی دغه ویډیو ما کړې دا دوه لوریانې 20 کوي او وي دا تعلیم دا ما صرف ستا په وجه کو دا زما نه هېر دي خو بیا دا پتنه راله او دې پتنې چې کوم دی نو چې څنګه دې ملته نقصان وشو نو دغه شانتې مونږ پسې پروپیګنډې او الف خان داسې او الف خان هغسې دې ځای ته هم رارسېدلی یم نن چې دا کم هلک چې کوم دی نو دا وژنه کوي نو د ده پړکې وي سوری دی دا دونه نیازبین لوې کړو دا به خویاندو ته څونه ګران وو دا به مور ته څونه ګران وو د کشمیره پورې ګرځولې چې څه ګټلې په دې زوی لګولې دي او وینه نه یې ولا موټر سایکل به اخیسته که نه یاره جي بس ارسی ولا کول چې سبه وته وی بس قرض دار به ولا کول به ولا خو بس په پتن لګی چې صدا سی وته زلو ویچرا شرا پلا رولا
او بیا ګوره خا د دې دومره نیازبین کېدو نه پس چې خپل رشکا پلار سوزکی چلی پردی نن هغه وای چې مال بینن موټر سایکل غسته بیا چې کوم دکان ته زین ویغه تمانچرا کې چې ډس کوي نو د درو زره غنا غسته د 500 زره غنا غسته د واغ و نیم زره تمانچې واغستله او بیا د ارس وینی چې دا مړی موچتیږي د دې مور دا جړام ویني دی یو نیمه ګنټه چې کم دینو په دغه حجره کې پټ تیز به تاسو ته سغه حجره خیمه او بیا چې دوی ټول لاړل نو د بکه بیا رشکه ویستل لاړ او منګه چې راغتر په مړی راواچو دی روانو دی ډیر شوټ کې روانو بس موږ سره مړ ورته ور پیژنې شو خا مخه لدل راغی او جی او دا بيزو خر چړې سره جی مخه لراغل بيزو خر چړې سره مخه لراغل بيزو خر نه کوډو پول سره ډیر ډیر شوټ کې روان دی ګاډ تر اسو کتل خو بس هغه ته مې زی بس پری ګره بس یاره بزیلی هغه پلار ویني چې کوم وړو کې رلوي او جی بیا د پس من کسان اولی گل خار تا ال تا غوی ته منګه والا ورکو یره دا راغلی منګه ته بزی ساره کې او پلان لمرا وس منګه ته وګوردارې پلار دی یکدم صدمه را لږه یو شریف خاندانی غریب خاندانی چا دې چا وی هغه سبي وی ملاسته غوې نه پاس ولي کنه څنګه متل دی نو هغه شانته او هغه د ضرر د کوم خبره چي نو یکدم را باندې غم راغي خ بیا ډز سی به او بیا بیا یو ډز شوی یو ډز دا بس یو ډز سره بس بیا هغه لور غری دغه یو ماشوم شانجی نه تاسو ډز اورې دی او مون سره خوا کې بیا دینه پس دا وې ډز کړي او وای ډز بیا د مردا خانه نه پس کړي چې دې یوړو دې یوړو نو بیا دې او دې دې وکړي چې سوکرا په سره نه لته چنچي ولاړ هغه چې سٹارټ کړو بس هو ته بده ها ولی چې ته کارتوس و سره پاتو کې چې کم دنه یو کارتوس دغه ته استعمال کړي دي او بل نور چې کم دنه دوی دلته کړي دي او دغه ټیم کې په دې کلی کې په دې محله کې بسونه خوف او خراس پیدا کړي وي زو هغه زیر ته خایو دی و چې ټوله شپه مونږ یې خو مونږ سره وس کتونکو چرته چې دوا وا دوا نه رالو اکور دی دا وګورې جی غربت ته وګوره خدا پلار دومره د زوی د پاره لیوالو چې داسې نیازبینې ساتلې دي دا ترې راته وایي چې لاولې والله خرګاډی اغېستی وو نه د پړوکي سوری وو دی به خفګان ته نه پرېښودو نو بیا به په خلکو به چې کم دینو ده ته لرګي اچوله بیا چې کم دینو رشکې ورله واغسته اوس رشکې نه وه خوښه نو سوی ماله موټر سایکل لاولی کور کې غورې دغه نشتهخه کور کې دا داسې غم دی چې هلته دغه زویم څه نه شو ویلې که نه هغه ډکې سوری دي وي چې لږ مزل وکړي نو هغه بیا کینی او دویم چې کم دی نو بیا چې د دوی دا خالو ګورو نو په دې غریبه غریبۍ کې چې کم دی نو دا د دوی دا نن د دې کور نه جنازه چته شوې ده او دې ځای کې کټ پروت و دا دې چې وایي چې یاره خپې وي لاس وي نو هلته کې خو دروازه خو شته دي او بچې څنګه ودو او ډزې پې کړي دي بس لور پې اواز کوه بس پې داسې کړي دي بس بیا چې راپورته شوی دی او بیا پروت دی داسې راپورته شوی دی او بیا چې دغه شوی بیا لاندې تللی دی بس بیا چونه نه کړي زه نه ملو تړل بیا او دا د کټ کټ مسله وا ها د کټ مسله وا چې کټ څه 2000 روپیا د کټ ورکړې وی دا به حالته ورکی او چینچینې ټیرونه خرڅ کړې نو وی ورته وی دا دی ولې خرڅول دا که دوه خبره ورته کړې دی د شپې یو ورځ بجې څنګه بجلی را دی او ټاکه ته کو تختې دا تاسو په دې محله کې کور دی دا کورونه ټول دا یو اخوالې دې په منځ کې خبرانو کتون کو دی غریبې ته وګوره ها خو دې پلار په دې غریبې کې بیا هم خپل زوی نه دی خپه کړي دا بلاکونه ځان تاسو خودلی د سیمټو د بوره وس نشته خو خپل دیوال وی نشته دا پردی دیوالونه دی به صرف دا ان جی او ولا دا کمرې جوړې کړي ان جی او ولا دا کمرې جوړې کړي دي او دا د غربت په ختمه دا خو بیا هم د پلار چې کم دي چې د زوی سو غوښتې جن ولا غستې دي کنه چې سی غوښتې دي هغه ورلا غستې ګور چې مور سره خبرې کو مو سره ګرانو کتون کو خغه مور چې خپل زوی له الډی پریشانی یغه زوی چې پړکی سوری دي
او هغه سختن چې کورې پر را جوړو په دې حالاتو کې هغې دلته کې جون کو دوه لوریانې دي څه پې تېرېږي څه وشو څنګه وشو داسې شو دی دلته پروت که دلته کټ کې همونږ دې کې ډز شو دی کې ډز شو په بله بند و لور زم کټ کې کېناستم پس زمې نه ډز شو لور مې تیبو ډز شو بله پې ولګه چې جالی مې چوچه ته نه بس د وینو غړاوې بې پخوله د دغه ټیم کې منډه کړې ته منډه دې ځای کې بس ته شی وخ په مې لیدې ده ما منډه بار زما لوره مو وایله خو مونږ را ونه نیو مونږ را ونه نیو په څه روان شي وو په اسلام نه وته بهیې مونځ اودس کوه سبق وایه یو زوی دې اکلوته هم پړ کې سورې وو چې څه به یې غوښتل تاسو به وله هر څه به مله کول خیال به هم ښه پوره ساتم پلار ته څه پته وه چې زوی به مې ولي څه پته زوی به مې زما قاتل جوړ اوس د دړو کې سورې دي دلته زه مخکې هم راغلی یم که نه ته مخکې راغلی وې دلته راغلی وې بیا دلې هم اپرېشن ونه کړ نه ولې پلار به یې مړ به شي دا یو کس هغه کې مله رشکه واغسته او ښه ګاډي نن به ولې موټر سایکل یم اغسته هر څه چې زما د ازبې خوشحاله هسې خورې څه غلطۍ خو به شوي چې اوولسو کالو ته ورسېده د درې څلور سپارې سبق ویلی دی جومات ته دې طرف ته دونه توجه ولې نه ورکوې منلی جومات ته به داخل به کو کور ته کور نه به تلو وي جومات ته ځم جومات ته به نه تلو پلار به ته سبق لوزه خپل مونځ اودس کوه په زول ګرځم اسکول هم پرې پرېښوده اسکول خو به بېهوشه شو دغه اسکول هم بېهوشه به شو رابه او خلکو به راوسته خاوند لاړ او زوی چې کوم دی نو هغه هم زوی هم لاړ زوی خو بیمار هم دی پړکې سوری هم دی هغه غم به مې دوه غمونه یې سک هغه زوی غم به څه وکړم کور مې روان شي په زوی به څه وکړم نشې به کولی نه سرګټ داسې یو سیز مې ځان له اخیستې و چارچکو به یې ځان له تا کتل نه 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 مې ورسره ته مانچې لیدي دی او نه چاته نشې څه دا کور کې پیسې د څه پرتې وې چې د وړی دا یې بل ورځ پلار ما لس روپۍ راکړې زړه پیشنټ یم ستا وینه مې پړسېدله مې پړسېدلې په دې بل دارو کوم هغه ما واغېشتې پیالې کې مې کېښودې پیالې دې څنګه لیدلې وه زما ټول بچي دي ته پته لګي دا پیسې دلته خو زموږ کور کې خو غلام لا نه وه او چې وړې وي نو تا ته پته وه چې پیسې وړې دي نه نه ما ته بېګا چې دا دوه بجې راغلم ما ته پته ولګېده ما بټوه راغېشته دغه دپاره پیسې له شل روپۍ پکې وې اته نهه زره روپۍ پکې وې زر روپۍ ته ما لګولې وې لس زره وې ما چې سودا مودا پرې راوړم نه هغه نه وې نه هغه نه وې بټوه لاندې پرته وه اوس چې دغه کوم بیان راغی تاسو ته پته ولګېده نه چې دا ما ته مانچه پې وپو نیم زره واغېستله نه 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 ما ته پته نه لګېږي او دې دې خبره کوله چې یاره نور کله به ما په خپو ایشته که نه او دا رانه په سر ولګېده نو دې چې بېګا الټه ملاس دی څوک دا خاوند م نه څه ملاست سیده په سیده ملاست چې څنګه ومخکې څه ملاست ده سیده جالې چې دې اوچته که بس لاس یې داسې اوچت کړو د لاس طرف دغسې اوچت کړو دا جګړه چې کومه ده نو دا په سر راغلې وه د پلار او زوی تر منځ دی خو تاسو نه پرون ورځې نه غیب دی کنه پرون ورځ دا وخت راغی چې یو سکله ووت دا یې کټ اغېستې وه دلته پیسې مې ولې ورکړې وې عکس لې کړ د کټ پیسې نه وې ورکړې نو پلار ته عکس وي چې پیسې یې نه دي راکړې کټ خو ما همداسې ورکړې د ته ما یې زوی پیسې دې څه کړې وي ما خو یې عیسی بابا له ورکړې د کټ پیسې مې ورکړې ما ته یې زوی پیسې دې نه دي ما ورکړې دي بس دا وخت چې یو سکله اوته دا ټیم دا ټیم وو چې اوس کله وو ما هم پر بابا تاسو ګرځې دي دی خو بیګا دی یو لسو پوری د مرګ پوری چې کوم دی بار ناست نه خو بجې پس پلارم ګرځې دلې اډا کې وو ته اوس پراشي مې ما ته روټه واچې بیا خبره شي ما روټه خو یو ځای به روټه خوړه کله به یو ځای خوړه کله به لا خسته کور کې نه خړن پم شتا د دیوالونو مې ټول پر دی دي تر اوسه یوټیوب نشتا دا این جی او در لدا کمرې جوړې کړې دا تاسو نمبر در سره شته چې زه دې کې ورکم
ستاسو نمبر شتا خا سي داغ نمبر بند ما سره دي خدای دی ورنه مواله خا کدا غو د دوا چمپی اه واچ او صف په نيشا سن نمبر دي 0315 99 3417. ګرانو کتونکو یو چې ترنو چوک ته راشي او داسې د چینی طرف ته یا د دلدارګړې طرف ته توشي، نو چې لږ مخکې وکړې نو په لار کې جومات دی. په هغه جومات کې دوا ته ناست دی او د هغې شاته د دوی دا کور دی. دا خلک ډېر انتخایي خاقدار دي. دا مور چې کومه ده دا بیماره ده، دا د علاج اړتیا لري. زوی هم لاړه، خاوند هم لاړه، دوه لوریانې دي، یوه پیغله ده ورکړې ده که نه؟ یو دا ماشومه ده، راشه بچی دی خواته. یو دا بچی ده، بچی ده، پلار غم وکړي، یو ورور او څونه ګران به ورته هم بچی پلار جړو جړو کې خو د ورور جړو کې چېرته دې ورور نه ده اورېدلي وو بچی چې دی زه به دا پلار وځم. مالې پیسې راکړې، ما خو ښه راوړه، بس زه کور ته راغلم. دا ماته بابا راته په کار، ماته هم نه بابا نه وي سم نه وي، وی ولې نه دې سم سور لاړو د کوره. بابا پکار ماتم تا بابا سنوي وي سره په دونه وچ تا را سره کټه په سو ته پوس کوم ني مني متا وي وي چې پکار وتا لار لار اورورم جیل کې ده. ګران کوتن کو پدی سویل نه شکنه ال ته پاغه رور باندې چې دغه پړه کې سوري دي چا چې ډس کړي دی او اتفاقی شان خبر راغلی د ذهن کې بلارې شوی دی چې دا دومره سوچ او پلان او دا د پرون د مازیګر نه دا پلان جوړ شوی دی چې پیسې وړي دي، تمانچې غستې ده، هغه کوټه والا چې هغه ته دا ویوم چې داسې ښه تمانچه راکا چې په دې زه سړی ولم، په دې زه نن مر کوم، کوټه والا ته دا خبره کوي. د 2000 5000 تمانچه نه آلي، د 2500 غالي بیا راشي، د شپې ناستې چې ښه بلپونه هر سملو شو نو را ننوځي. پلار ولي خویان دی ویني، زه د خور خویان د جړو کوم، د دې جړو کوم، دا ډېر عجیبه شان کیس دی. دا الفاظو کې بیانول دا ولې چې الک په ذهن سنه شوی ویلې که نه، چې نور دا ویلی شي چې یاره هغه روان و نیازبین و نور دی سم نو چې وي لږ مزلو کې بیا ناست دي که نه، شونډې شنې شي او ډېر دغه شي. الله دې دوی له صبر ورکي او الله دې داسې غم چاته نه ښیي. ستاسو نمبر څه دی؟ 0313 53 3900. ګرانو کتونکو اوسوک ورسره امداد کوي، په دې نمبر ورسره رابطه کولی شئ. ګرانو کتونکو دا د هغوی کور دی، اخوا ته ښه دا دیوال چې کوم دی دا د حجرې دی. دې ځای کې به دا سوزکي ولاړو د بیګا د ماښام نه واله تر د 11 بجو پورې د مرګه پورې په دې سوزکي کې ورته پروت و، په دې سوزکي کې پروت و. هغه سوزکي اوس دا ترې وی دا رورې چې هغه مونږ مالک له ورکړ د ده رشکه چې کومه ده هم دلته ولاړه، هغه ځای کې ولاړه ده. دې چې ښه دا ورته ښکاري، کور ورته ښکاري که نه، چې بلپونه مړه شوي دي نو بیا ور ننوتې دي. او بیا چې ننوت نو بس ډزې وکړو، بس چې ډزې وکړو نو مونږ پسې مدار ویره راغله او په چغو شوه چې پلار راله چې وویشت، نو بس مونږ همداسې راختو په ځان باندې نو چې رالو به ده خوله کې بلبلکۍ نیولې بس ختم وو. بیا دې دلته کې یوه نیمه ګنټه چې کوم دی ګرانو کتونکو د مرګ نه پس یوه نیمه ګنټه په دې سوزکي کې بیا هم پروت دی چې ښه سا سماوات شو خلک لاړل نو بیا ووته نو بیا بار ډزې کړي او چې ډزې وکړې او دوه ډزې وکړې نو مونږ وي دا مونږ باندې بل چې وکړې شل مسلې وي نه جګړه نه نه بد چې ایسي چو صاحب معلومات وکړو ما بیان ورکړو ایسي چو صاحب چې ته داسې کار وکړو خو ته راپورټ کوې دا نه چلیږي خو سبا لې ښځې وو چې یاره دا د ولې کړی نو بیا نو ته دې خپل رواندار راغواړه ته ورته ووایه چې یاره بس مونږ ورته بیان والو آ چې راله او خبرې ته کېناسته نو خبره بدله وه. خبره بدله وه په دې هر څه کې سی چو واجد خان ډي سي پي عدنان خان په موقع باندې موجود وو. ډېر ښکلې خبرې کړې دي، الله دې خوشحاله ساتي. بس ډېرې ښکلې خبرې ما هغې ته وویل چې یاره بس داسې خبره وکړه چې سبا لپاره تا ته تکلیف نه وي. هغه به دې ورته وي چې بس خپل زوی مې دی بس او جی بس زمونږ هم د سر نه بوج کو شو لکه چې مونږ ویره مونږ تاسې بیس دښمنۍ را په غاړه شوه نه دښمني شته نه چا سره جګړه شته او هلک مړ شو په کور کې مړ شو څه مسله را ده
او اصل قاتل دی هغه اصل قاتل دی کی خبر نشته دی خدا غزوی خبره هم تا سره پدې کې کړی دا رورم دی ځکه ناستی بیا چې دی ځنه ارس تل دی ګرانو کتون کو نه بیا پدې لار باندې درشکره وانه کړی دا او دی بیا اوتی تختیدل دی او چې تختیدل دی نو دوه دوه بجې دا ما دغه دیوال خو دغه ځنه دا دغه ښکاری خو اخوا ته دی کور شاته چې کم دینو دا کور دی خاله دی کور شاته دا باقاعده دا غمړی کور نه دا زنانه روان یا غ سر ته وګورې جی اغه پدې کوڅه کې ځان له غریب غریبې کې دا ځای غستري ضرور وسره مدد او تعاون کولې شي چې دوی دا غم بدل کو د نستی غوسه شي ډیر غربت سره جون تیر کدی نه ازبین زویل دی پلار ځان ملان کړو ځان ول دنیا قرضدار کړي دی چې سبې غوختل نو دی پلار به ولا غستل نن هغه قبر ته لاړ ګور ته لاړ خو نن روسې کم دی دی پلار دی خپل زویل موټر سایکل غسته دا واده وسره کړي و دی موټر سایکل د پاره به چاته سونه مينتونې کړي چانه به دا غوخته الله پاک دې غل جنتونه ورکو دي خاندان لري صبر.